دوستانو زه بیا راغلم یو شمېر ځوانانو سره ناست یم دوی سره به خبرې کوم چې له کوم ځای څخه راغلي دي او له چکر څخه یې څومره خوند واخیسته د کوم یوه څخه یې پیل کړم تاسو دواړو کې معلم څخه یې پیل کړم سیده استاد څخه یې پیل کړم استاد ستړی مه شې خیر اوسې الله دې ژوندی لره هر کله راسئ ډېره زیاته مننه ما ته باید سره نږدې کړو نو که نه لږ به رانږدې شو سره نو استاد کوم ځای نه راغلی یې زه د ننګرهار ولایت نه راغلی یم ننګرهار ولایت نه ټول ملګري ننګرهار نه راغلي ټول د څه ملګري د ننګرهار نه دي دلته څه وظیفې لري او څه د همدې پکتیا دي د ریب ځاځي ولسوالۍ اوسېدونکي دي خپله استاد د ښوونځي کې پوهنتون خپله زه د پکتیا د ښاري پوهنې امریت کې وظیفه لرم اجرایي مدیر یم ډېر ښه ډېر ښه نو تاسو ملګري ننګرهار نه چکر راغلي څو د ننګرهار نه راغلي ډېر سفر دی ولا ننګرهار ډېر سفر ده خو ډېره ښکلې ساحه ده او ډېر چې مونږ اورېدلي ول د دې منطقې صفتونه او د دې منظرې نو واقعیت هماغومره ښکلې ساحه ده له هغه نه هم لا ډېره ده نو ډېر خوند هم ترې واخیستله چکر نه نو د لارې په اړه څه نظر لري چې تاسو مثلا ننګرهار نه چې راځئ تر دې ځایه پورې لاره خو ستونزې ډېرې زیاتې دي که د په ستونزې خبرې وکړو نو دغه تر یوې ساحې پورې پخه ده یوې ساحې پورې نو ډېره خامه ده ځکه دلته اوس د پخوا په نسبت امنیت ښه سوی نو خلک ډېر امت سوي دي د لرې ولایتونو نه راځي که دغه لارې ته لږ توجه وسي د دولت لخوا نه پخه سي لږ نورې اسانتیاوې رامنځته سي نو دا به ډېره ښایي لا د سیاحت کوونکي به راسي او بلا خوند به ترې واخلي نو دغه معمولا که نه موږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو نو کله چې په سفر ځي د سفر امیر باید وټاکل سي تاسو سفر امیر څه وټاکل زموږ د سفر امیر افسر خان ده او د دام مشر ده امیر صاحب سره به خبرې کوم خیر ورته جوړې ساتي ښه ده ډېره مننه څه بختیار لري مصروف په چکر دی زه خو د پکتیا ولایت مقام د عرایزو مدیر یم ښه ډېر ښه خوشحاله سوم مدیر صاحب نو امیر صاحب درته که مدیر صاحب بس خوښه یې دا دی که مدیر صاحب وایي که امیر صاحب نو ته یې د سفر امیر ټاکلی او بلې زه د سفر امیر ټاکلی نو څنګه پلان دی بیا دوی ته جوړ کړه د خوراک او دا تنظیم دا خو باید تا جوړ کړی وای نو او دغه زما انډیوالان هم دي او په اطاق کې یو ځای ژوند کوو که نه بس دوی د اریوب ځاځي د چکر ډېر مینوال وو نو یغه نه پلان دا جوړ کړو چې موږ بیګني راغلي یو د جمعې په شپه هم په همدې اریوب ځاځي کې وه همدلته هم شپه وکړله نه مخکې لاندې ښار کې او کلي کې مو شپه وکړه او وروسته بس سهار وختي کراره بس د ساحې طرف ته راغلو ډېره زیاته مننه نو څومره خوشحاله سوی چې د سیمې ته راغلی او د سیمې د ښکلا په اړه که نظر ورکړي دوستانو ته نو خوشحال خو ډېر خوشحال یو ځکه چې د سپین شګې ته موږ کله مخکې نه وو راغلي او بل دغه انډیوالان چې دي دغه د ننګرهار نه راغلي دي او دوی غوښتل چې دغه سیمې ته لاړ شي دوی هم ډېر خوشحال چې او دغه طبیعي منظرونه ډېر خوند مو واخیستو ډېره زیاته مننه خوشحاله سوم الله یې تاسو ټول آباد لري دا بل ملګری چای اچوي چای مو ماشاءالله ښه داسې تازه چای ده تازه چای ده د چای اوبه ښې اوبه دي بلکل ښکلې اوبه دي نو دا چای پکې ډېر مزهناکه راځي په پای کې نه پوهېږم ننګرهار نه څوک راغلي د ننګرهار نه زه یم اجرت الله خادم ده ښه ماشاءالله او مدیر صاحب طارق ده او یالته یو بل ملګری هم ده ښه موټر کې ناست ده خو هغه دی نو د ننګرهار ملګري خو ادبیاتو اړخ سره ډېر پاتې که نه د ادب زانګو وایي ننګرهار ته نو شعر و هغه به څوک ماته وایي تاسو کې هغه زه د موږ مدیر صاحب تاریخ سره چې څه شعرونه شته ده یو څه خپله ماته ګوډه شاعري کوي ښه طارق صاحب نه شاعري واورئ ډېر به خوند کوي ځي خواته نه ځي خواته خاور ورته څنګه شکر در لرم تاسو هم ستړي مه شئ ښه راغلاست ډېره زیاته مننه نو شعر لیکې کله نه کله شعر لیکم خو ډېر کم نو دلته د دې اریوب ځاځي په دې ښایسته نښترو په دې غرونو کې در باندې الهام خاپیري کې نه ناستې نه ولا خو بس یو ټپه ذهن ته ډېر راځي چې دنیا د یار له سره زار کو دنیا به تل خو یاران کله وینه نو ته یارانو سره چکر راغلی غزل یا شعر راته ووایه داسې څو بیتونه به درته ووایم د خپل غزلو وایي د سترګو جنګ مزه کړي او د بنګړو شړنګ مزه کړي ورځ د یارانو سره او شپه ستا تر څنګ مزه کړي خلک د ښکلي وي ټول رقیب بدرنګ مزه کړي
او چې ښه خمار شي سړی نشه د بنګ مزه کړي ډېره نه طارق اول ناست په وطن نن مزه کړي جار ډېره مننه خوشحاله اوسې ډېر ښایسته بیتونه ډېر ښکلي بیتونه ډېره مننه نو ته به ننګرهار نه راغلی هو زه د ننګرهار ولایت نه راغلی یم د ملګرو سره او موږ خو د ځاځي د ښکلا اورېدلي و لیدلي م نه ولو خو چې اوس راغلم موږ څومره اورېدلي وو له هغې نه یعنې څو چنده ډېره ښکلا ده بالکل ډېر زیات زه خپله چې راغلم ما داسې فکر نه کوم چې دومره ډېره به ښایسته نه ډېره ښکلې سیمه ده یعنې ما په ژوند کې لومړی ځل داسې سیمه ولیدله استاد دا ملګري ډېر اشاره کوي استاد هم ما سره به دغه عمره څه نه وي یو د باز محمد عابد یو غزل وه چې وایي څومره هغه هم د یارانو په اړوند ده وایي څومره لږ وي څومره ډېر شوله جانانه چا وایي چې رانه هېر شوله جانانه بننګان دې درنه ګرد چاپېره ناز دي سم د پیر بابا په څېر شوله جانانه او ته خو باز د زړه ژور نه لکه همدلته هغه یاده نه وته بیتونه خو همداسې وي که نه کله کله سړي نه هغسې له یاده وځي په ذهن ته راغله ما خپل ملګری د حقیق نومیږي چې هغه ته د ډالۍ ما بیخي ډېر ګران ده وایي بېګا په کور کې ټول ټولو ته پکې نه وې ما دې وکړل ارمانونه حقیقت ډالۍ وي ته هدف دا ده چې د سفر دی د ملګري مې یعنې ډېر ملګري چې نشته ټول یادوو یې یعنې بیا خیر موږ دغه نصافي سفر موږ آینده کې بیا مکمل پلان باندې موږ چکر راوځو ضرور بیا راځو یو سړی بلد شي بیا په پلان سره ګډ ضرور بیا ډېره زیاته مننه خوشحاله سوم ستاسو شعرونو څخه خبرو څخه هم ډېر خوند ډېره زیاته مننه استاد محترم ulearn.com یو پلیټفارم دی چې په هغه کې مختلف زده کړې شته دی که څوک غواړي چې بزنسمن شي آنلاین فریلانسینګ طریقه زده کړي اسلامیات ولري که قرآن دی دعوت دی حدیث دی همچنان اکاونټینګ ولري کریټیو ډیزاین ولري څنګه مختلف ویډیوګانې کورسونه جوړ کړي او همچنان څنګه آنلاین ویډیوګان جوړ کړي نو دا ټول طریقې په یولرنا کې شته دی او فیس ډېر زیات کم دی که ته د افغانستان نه بیرون د کال فقط د میاشتې $7 دی تا ته او ته یو فیس باندې کولی شي ټولو مقالو ته چې زرهاو نه ډېر زیاتې دي او سلهاو کورسونو ته لاسرسی پیدا کړي د ټول کال دپاره او زده کړه وکړي زما په نظر بهترین چانس دی چې ته باید د خپل ژوند بدلون لپاره اولین اقدام وکړي چې هغه د یولرنا کې راتګ دی او خپل زده کړه شروع کول دي